حضرتي ابن ام مكتوم رضي الله تعالى عنه. حضرتي ابن ام مكتوم رضي الله تعالى عنه دي رسول اكرم صلى الله عليه وسلم خرا خوغ ملگری که هم طول هغه لول شخصیتونه د پیغمبر صلی الله علیه و سلم ملگری وو چې د هغوی تګلاره د قیامت تر ورځې پورې د امت مسلمه د لارې مثال او د ژوند په کګلیچونو کې د سمې لارې خواته د هدایت منبع ده. خو په دوی کې ځینې هسې داسې شخصیتونه ستا چې د هغوی د مقام او مرتبه په عظمت او لوړتیا باندې قرآن عظیم شان صراحت کړی ده. او هر کله چې یو مسلمان د الله د پاک کلام تلاوت کوي د هغوی قدر او منزلت یې سترګو ته نیغ دري، لکه چې په سورة عبس وتولى كي ديه داسي معذور صحابي معنوي قوة او دي الله اولان دی دیو دلورتیا او عظمت یادونا سیده او تنبیهی الفاظ که دیو خواتا دی سرور کائنات صلی اللہ علیه وسلم پاملرنا او توجو ورأول سبدا بحق دي شمع دغا پتنگ جليل القدر صحابي حضرت عبدالله بن ام مكتوم رضي الله عنه چه دي بنائي دسترگو دلدلو لنعمت سخا محروم او دبعثت پلمرنیو درو کلونو کی تا اسلام مشرب سویو او دی حق پالون کو پاغس پیسل دلکی شامل ہو چه دی سابقون الاولون لقب ورکر سویده دی هر پلار دی پلار نم قیس بن زائده او دی مور نمی بنت عبدالله چه پا تاریخ کی پا ام مکتوم سرا مشهورا وا. ابن ام مکتوم دی حضرت خدیجة الكبرى رضی اللہ عنها سکنی دی ماما زو او
په داسې حال کې چې د سترګې چې سترګې لندې وې خو د زړه په سترګو یې د حق او هدایت لاره له اکثره سترګو نه ښه لیدله او د خپلې باطني بینایي له عمله د الله تعالی په وړاندې محبوب او ګران و. یو ورځ د حق اسلام ذکرون لپارا تدیر منا دهادی برحق سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس تا تمند مند ورغی دا هغه مرحله چلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا ده ترگن تبلیغ امر نو سوی او د حق او د باطل ترمنز توپانی کشمکش نه شروع سوی د قریش لویانو به د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خبرې اورېدلې او غوږ به یې ورته نیوه. په دې ورځ په مجلس کې د اسلام با نفوذه دښمنان لکه عتبه شبیه شیبه ابو جهل ابیا بن خلف غوندې خلق ناست و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېره هڅه کوله که دی دغشی با نفوز خلق دی اکثر دی کفر او گمراهی تیرون راوزی او دی اسلام پا دائره که داخل شی نو دیوهی پا اسلام راولو سر با اسلامی تحریک قوت پیدا کی. عبدالله بن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ با پا مجلس کی مداخلہ وکرا عرض وکر ارشدنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اید اللہ یعنی اید اللہ رسول ما تا نیغ لارا او سیده لارا وخه. دا مداخله دی رسول الله صلی الله علیه وسلم خوخه نوا خوخه نسوا دی هغه پختنی تی چه اعتناع نکلا چویلی که پتند که خط ولیده او مخی ترین وارا و تا دی منظور چه دی قریش سردار او مشرانو تا خپل دعوت ترا وراندی کی او ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہو چه دی حضرت ام المؤمنین خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی عنها دی ماما زوی پا
پکور کی هم رسول الله صلى الله عليه وسلم څخه خپل پختنه کولای سوای مگر الله تعالی خپل حبيب دی اسلامی دعوت او تحریک پا مزاج باندی پوک او پتنبیهی الفاظو کی ورطا وپرمائل عبس وتولى سورة عبس سپارا دي رسما عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى تندي تريوك او مخي وغرزولو ان جاء اهل الاعمى تيرلوند وارتراغي وما يدريك لعله يزكى او تاتت سمع لندى شارد شاغا بدين ازدكرولو او يذكر فتنفع الذكرى يا نصيحة امني نهغا ارتفايدا وركي اما من استغنى تسا هغا سرائي چه چه پروادي فأنت له تصدى نتاهغ تتوجو وكرا وما عليك الله يزكى أستاذ ديكي ستاواندا كاغطاك نشي وأما من جاءك يسعى او چوك ستاتا پمند مند راغي وهو يخشى او جهات زوكي ويروا فأنت عنه تلهى متدي اغنى كلا إنها تذكرة بيادة مكوى داهو يوطند فمن شاء ذكره نتدي چا خوخمي هغا دي قبول كي يعني تريو وچوي ليسو او مخي وارا و بدي خبرا
چاوند ورتراغی تڅ پویږي کدار شي چې هغه سمسی یا نصیحت تا زیر شي او نصیحت کول هغه تا ګټه ورسی چا چې بی پروايي وکړه تا دې هغه نور تا پاملرنه وکړه په داسې حال کې چې که هغه سم نشي پر تا یې څه ضمانت ده او څوک چې په خپله تا ته په منډه راغلی او هغه وېرېده تا له هغه نه مخ واړاوه هېڅکله داسې نه ده دا خو نصیحت ده د چا چې خوښه وي ودې مني مانا دا چې د حق مینان او پتنګان که ډېر کمزوري بې وسه بې کسه او بې چاره خلک وي هم الله تعالی ته له هغو بانفوزه او بارسوخه خلکو نه ډېر محبوب او ګران دي چې هغوی اسلامي دعوت ته څه اعتنا نه کوي او قیمتي شی ورته نه ښکاري دا د حق ډېره دا د حق د یو دایي مسؤلیت او ذمهواري نه ده چې ارومرو قوي خلک د ځان ملګري کوي بلکې د یو دایي مسؤلیت دا ده چې خلکو ته د حق په لوري دعوت ورکړي که د چا خوښه شي وبه یې مني او که ونه مني د هغه معامله له خدای سره ده د حق دعوت ډېر لوړ او قیمتي شی ده دا دعوت چا ته محتاج نه ده بلکه انسانان ورته محتاج دي جبرائیل علیه السلام چې کله د سوره عبسا دا مبارک آیاتونه محبوب رب العالمین ته لوستل د هغه پریشانی او اندیښنه شیبه په شیبه زیاتېدله خو کله چې د کلا انها تذکره مبارک آیت ته ورسېده نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وپوهېده چې دا په حقیقت کې د دعوت په هکله درس او پوهونه ده وروسته بیا سمدلاسه د ابن ام مکتوم رضی الله عنه کور ته ورغی هغه د مجلس ته راوست خپل مبارک چادر یې ورته وغوړاوه او هغه یې په ډېر درناوی او احترام سره ورباندې کېناوه د سورې عبسا له نازلېدو وروسته پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاکو بیبیانو ټولو صحابهو د حضرت ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه ډېر زیات احترام کاوه په مسند حاکم کې لأم المؤمنین حضرت عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها څخه روایت را نقل شوی چې ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ با چهار کلا نبوی حرم تا ورته نو هغی رضی الله تعالی عنہ با ورته شات پا مخ کی ای خودل حافظ ابن عبدالبر لکلی دی چه ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ با چهار کلا پا نبوی مجلس کی حاضر ده نرحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم
بویلی آغا چوک دی پخیر راسی چه دیگر پبارک دی آسمانون و ازمک مالک زیتن بیکرهیم بیا بای ورسخ پختن کولا اوایا که چه حاجت لری بیا بای لدم اون پختنه کولا اوایا که چه حاجت لری رسول الله صلی الله علیه و سلم لخوا چه کلا صحابه تا اجازه وسوا چه مدینه تا هجرت وکی نو حضرت ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه هم مدینه تا هجرت وک او سره لدی چه معذور او نابیناو د هجرت او پردیسی ټول مشکلات یې په ډېر اخلاص سره وزغمل. ابن ام مکتوم د قرآن کریم حافظ و خلکو ته به یې د قرآن تعلیم کاوه، نه یوازې په نبوي مسجد کې و، نه یوازې په نبوي مسجد کې مؤذن و، بلکې کله ناکله به یې د امامت وظیفه هم سرته رسوله. په هغه وختو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له مدینې څخه د باندې وتلی، دا دیارلس ځله ابن ام مکتوم خپل قائم مقام او د لمانځه امام ټاکلی. حضرت ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ با نبوی مسجد تا دی پنځه وخته لمانځه لپاره حاضرېده، که څه هم چې دا د لارې په کندو کپرو کې به یې پیندکونه خوړل او په تکلیف به یې سره سره له دغو تکلیفونو هغه معذور و. او دا آیت د همدې په باب نازل سوی چې لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر المجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. يعني كن مؤمنان تبيل عذرا تقولوك ناس دي ومرتبك لهذا المؤمنان سر برابر ندي تدي الله تلارك تسر مال سر جهاد كي مگر دي عفی او استثناء سرسرا ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ با کلا نا کلا پرندو سترگو دی جنگ پا میدان کی دی مجاہدین و پسپ کی ولالو او دی جہاد بای رغب پلاس کی نیولیو. دی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لرحلت نورستا هم صحابہ کرامو دی حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ ډیر زیات احترام ساته، او په تیره بیا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ د خپل خلافت په دور کې د هغه لپاره کافی معاش ټاکلی و او یو خدمتګار یې ورته مقرر کړی و چې له کوره تر جماعته به یې بیوه او راوسته به یې. کله چې عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ دی عراق ال
کول لپارا ولیگ نو ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ سره لدی چې معذور و په اسلامی لخکر کې شامل شو. همدارنگا دی علامه ابن سعد او حافظ ابن حجر دی وینا لمخی حضرت عبدالله بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ دی قاسیه په جګړه کې برخوال و دی جنگ زغری اغوشتی و بیرغ پلاس کی نیولی و او دی مجاہدین و دی صفن و پمنز کی ولال و خود جنگ دی دگر دی جنگ دی گرمی دو پوخ کی چکلا دی صفن و ترتیب پختل حال پاتی نسو نو پرغمدی وخ کی ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے شہادت جام نوشک او پخپل خواگ محبوب خاتم النبیین حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پسے دے آخرت پسپر روان سو رضی اللہ